السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د واده په ورځ باندې د واده زلمی د خپل د ترزوی ډیر بې دردی سره اوجلو او ډیر سخت ظلم ورسره وکړو. نو که تاسو ځان د دې معلومات نه پوره خبرول غواړي نو مهرباني وکړئ زمونږ د چینل مهادر سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلی بټن ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسی. ملګرو دا واقعه په دیر تی مرګره کې راغلی دا چې هلته کې د واده په ورځ باندې د واده زلمی د خپل د ترزوی د جایداد دپاره ډیر بې دردی سره قتل کو او د هغې نه پس هغه د ترزوی په تیښته کې کامیاب شو. اوس د واده زلمی چې کوم مور او پلار دی هغه په چغو چغو جاړي او د حکومت نه انصاف غواړي او د حکومت دا انصاف غواړي چې کوم که زما زوی ډیر به دردې سره قتل کړی دی حکومت له پکاره چې هغه کس ته زر ته زر گرفتار کړی شي او سریام دی پانسی کړی شي. ځکه چې د دوی دوانو خپل کې د پرپټۍ کارو او په پنځو مرلو پلاټ باندې دوی دوانو خپل کې لانجه راغلې وه او په دې باندې مشرانو خو هم ناستو دا خبره ولا مشرانو حل کړې وه. د هغې نه باوجود خو زما وراره راغلی او زما زوی ډیر بې دردی سره قتل کړو. ما ته به وراره خپل د دې زوی د قتل منصوبه ښیي چې تا په څه وجه قتل کړی دی زما زوی. تاسو کومه غلطي کړې ده؟ ځکه که ستاسو معامله په پنځو مرلو پلاټ باندې وه هغه معامله خو په د جرګې په سیسټم باندې ختمه شوې ده. اوس تا زما زوی په څه خبره قتل کړو؟ نو ملګرو منگ پا دی غم کی دی واده زلمی مو پلار سر سنگ پا سنگ ولارو او دی حکومت دا مطالبه کو چې زر تر زر دی خاغ ظالم او ما غا جابر انسان گرفتار کړی شي او سریام دی پانسی کړی شي. ځکه چې زمونږ معاشره کې اکثر د جایداد د پردغه نه خپل ځوانان بی ګناه قتلېږي او بیا هغو ته بالکل انصاف نه ملاويږي. نو دا زمونږ ویډیو بس تاسو ډیره خوښه شي وي د دغه رنګ ویډیو کتو د پاره زمونږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلې نشان ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسی. السلام.